السلام علیکم ملګرو د الله نو امید لرم چې روغ او جوړ به الله پاکم تل خوشاله ساته د ملګرو غوښتنه دا ساګر سیګې خراه پیار ډیر پرمایشونه کیږي دستاسو لپاره زه ریکارډ کوم اول په پاس موشن کې بیا په سلو موشن کې راغ خیر بیرو دا ټاټ بیروی د بن بم نه په پاس موشن کې اوس دا ستاسو لپاره زه په ګوته باندې ریکارډ کوم په سلو موشن کې اوس د دې راځو انټرول لګوره Thank you.
الله دې وګي چې ستاسو خوښ شي او په ډیر څه باندې منظوره کړي.